نن په کوزدر چکدرہ کې د ګستاخ رسول آسیہ ملعونہ د رهائی خلاف یو عظیم الشان احتجاجي مظاهره وشوه چې علماء کرامو د مذهبي او سیاسي مشرانو بشمول د ژوند د هر مکتبي فکر خلکو پکې د ګډون په ذریعہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مینې څرګندونه وکړه. مقررینو د آسیہ ملعونہ پر رهائی د ډېرو غصې اظهار وکړو او د حکومت نه یې په دې معاملې د نظرثانۍ مطالبه وکړه. نور تفصیل ګورو د الخیام په دې رپورټ کې. ابو وصال اظهار الله، الخیام نیوز، چکدرہ، کوزدر. تنگ سے جدا گستاخی رسول کی ایک ہی سزا، گستاخی رسول کی ایک ہی سزا. انشاءاللہ منگا با ہر سعی قربانی کو خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا عزت و پا ناموس باندی با اس ہر فوج یعنی اس گستاخی تا یعنی لار پا دی ملک کے ورکولو تا تیار نہیں. دلتا با دی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا قانون مطابق یعنی کاروائی کی گی. سپریم کورٹ تم درخواست تے چخ پلا و پیسے دی واپس کی ترمیم دی وکی یعنی دا ملعونی تا چی پا غیز جرم ثابت شوئے دے دا غیر خاون وی یعنی دا غیر تا پوسو شو وی تا پا بائیبل لاس کی روا چی دی خزی دا کنزلی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر شان کی گستاخی را کری او پا بائیبل لاس لی خودو او دا ما سر قرآن دے دا قرآن دا پارا سر نشم ورکولے قرآن دا پارا قربانی نشم کولے دلتا خود 20 کروڑ مجاہدین موسی دا خود 20 کروڑ مجاہدین ملک تے دلتا منگ حس قسمہ یعنی دی جنڈے تا دا یہودو تیار نہیں کہ دی پر شاہ وزیر اعظم ولاڑی او کہ دی پر شاہ امریکہ ولاڑی او کہ دی پر شاہ برطانیہ ولاڑی انشاءاللہ منگ بل طول مقابلے تا وزریگو. دا یو پزړه یو جوش او جذبه لرم چې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په شان کې چې کمی خزی عیسایانی چوڑی کومه ګستاخی کړې ده او دوه فیرې های کورټ او سپریم کورټ د هغې دپاره سزای موت سناو کړې ده او نن په دریم ځل باندې هغې ته براعت ملاویږي او هغه خلاصیږي. دا د هیڅ یو مسلمان ضمیر نه برداشت کوي ځکه چې زمونږ ته د هر یو سیز نه د مال او جان نه د خپل ځان نه د خپل نبی عزت راته ډېر ګران دی او ځکه حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې تاسو ته څوک تاسو ته زه د خپل ځان نه د خپل اولاد نه د تمام مخلوق نه ته زیات خوږ نشم تاسو کې کامل مؤمن نشي جوړېدلی. دا زمونږ د ایمان تقاضا ده چې کوم های کورټ دا فیصله کړې ده کوم چیف جسټس کړې ده دا فیصله مونږ ته منظور نه ده دا مونږ ته قبول نه ده ځکه چې دا قرآن مخالف ده د احادیثو مخالف ده زمونږ د آیین مخالف ده. په دې موقع باندې چې ستاسو زمونږ د ټولو زړونه جاړي او زړونه هم دردمند دي او نن په دې حالاتو کې چې څه وجه ده خبرې نه تاسو خبر یئ چې د ټولې دنیا د کفر هغه یو موټی شوی دی د هغوی په سلا باندې د هغوی په سازش باندې چې د دې فیصلې نه مخکې د اسرائیلو جهاز راغلی دی او څو ګنټې په اسلام آباد کې هغه تیرې کړي دي اول عمان کې تیرې کړي دي او عمان نه پس دلته راغلي دي. دا فیصلې هغه وخت کې شوي دي او د یورپ ټول یونین چې دی هغو څه یو امداد دی د پاکستان او هغې په دې پورې نتي کړی دی او دوی ته ویلي دي چې به که تاسو دا کار ونه کړو نو هغه امداد به هغه وخته پورې به پاتې او د امریکې هغه چې راغلی نو هغې دلته دا ویلي وزیر خارجه چې چونکې موږ دوی سره نورې خبرې نه کوو دا خبرې پخوا فیصله شوي دي په هغې د عمل درآمد وکړي نو د هغې نه وروسته به موږ د دوی
سره خبرې کوو. ورونو په دې حالاتو کې چې کومه فیصله شوې ده ځینې خلک هغې ته قانوني حیثیت ورکوي. دلته وکیلان ولاړ دي، په پاکستان کې وکیلانو خپل کوټونه وسېزل او هغوی د الله د پیغمبر په شان دپاره قربانو ته تیار دي. ورونو بیا تاسو ته زما دا اعلان دی چې دا کم چیف جسټس دا ظلم کړی، دا جرم یې کړی، د اسیې نه زیات مجرم دی. په دې کیس کې هغه گورنر چې دی هغه یو سر خوړلی دی او زه درته دا وایم چې ده نن دا لیکلي دي رونو ججز ناموس رسالت پر شهید ہونے کے لیے تیار ہے. زه درته دا وایم چې سړي مور مړه وه او تیاره وه نو خلکو ورته وایي به هغه لیتکي راواله که نه بیا مې غم خادی له ساتلی سر دې غرق شه وخوره ته به کله لګیا یې او د ناموس رسالت باندې به ته سر ورکې. د سټیټ په آیین کې دا لیکلي دي چې دلته به قرآن او سنت غالب قانوني هغې کې دا لیکلي دي چې په دې ملک کې به ساورینټي د الله وی. د دې وجې نه رونو دا ملک د الله دی، د هغه د پیغمبر دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت دی. دا د پلار او د نکاح او د یهودیانو د امریکایانو نه دی. د دې وجې نه تا چې بله ورځ دا ویلي دي تا چې ویلي دي چې دا یو ورکوټې غونته ټولګی دی او دا به ختم شي. زه تا ته وایم دا خو یو نیکه ستاسو و فرعون تې نوم و هغه هم دا ویلي و چې شر موسی علیه السلام ملګرو ته ویلي و چې له شرذمة قلیله چې دا ډېر ورکوټی له هغه دی خو څنګه په دریاب کې الله غرق کو او د دنیا دپاره یې نمونه کو. نن هم تاسو لاړ شئ هلته یې وګورئ په عجایبګرو کې چې د هغه نه عبرت واخلي. نو ته چې په مخه یهودو له ځې نو لږ هلته هم ورشه د فرعون هغه ممي هم وګوره د هغې نه لږ عبرت هم واخله. د دې وجې نه ته چې د فرعون په لهجه کې لګیا یې نو دا قوم به د موسی علیه السلام د ځوانانو د بچو او د نسل په حیثیت باندې تا په راوالي او دا د کراچۍ په دې بحیر عرب کې به دې ورډوب کړي انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. چې نن زما یو ورور عمران خان چې هغه به دا خبره کوله کہ میں پاکستان کو مدینی کی ریاست بناؤں گا. اے زمارورا تو پاکستان د مدینه بشان ریاست جوړول غواړي ته خو په اوله پړوۍ کې راوښوی دی. ته خو د دغه ریاست اولنۍ پړوۍ چې ده هغه عبور نه کړه. زه د چیف جسټس تفصیلي فیصله ما لوستې ده. زه د هغې نه نه مطمئن په هغې فیصله کې په کوم بنیاد باندې چې اسیہ ملعون دا د سزای موت نه بچ کوي د دلایلو په بنیاد زه دا خبره کوم. زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وکیل په حیثیت دا خبره کوم چې دغه دلایل د چیف جسټس په حکمنامه کې چې لیکلی شوي دي دا د سزای موت نه د اسیہ ملعون د بچ کولو لپاره کافي نه دي. د نبي امتیان او د الله بندیان جوابدeh یو. موږ به الله له څه جواب ورکوو. ستا فیصله غلطه ده او د پانسۍ سزا ورکړه اسیہ ملعون له. چیف جسٹس صاحب دا پیغام واورا مونږ همیشه ستا د دربار دروازه ټکولې ده. مونږ ستا نه دا سوال کړی دی چې د پاکستان عوامو ته اوبه مه ورکوه، بجلی مه ورکوه، ضرورت مه پوره کوه، لیکن دا ملک د پاکستان دا د لا اله الا الله په نوم باندې آزاد دی. د پاکستان مسلمان په کلمه باندې فدا دی. د پاکستان مسلمان د محمد رسول الله فدایی دی. دی پاکستان مسلمان ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د عزت
د هغې ضمانت ورکا د هغې ګستاخ لا سزا ورکا او دا اعلان کو دلته به ټول لاس چوتو چې زما محترمو چیف جسټس صاحب د پاکستان ارباب اختیار او اقتدار والو دا واورئ دلته که کوم سرکاري فرشتې موجود دي دا نوٹ کړئ چې د چکدرې عوامو دا فیصله کړې ده که د قانون په دروازې ټکولو باندې آسیه ملعونه دا سزا بحال نشوه دې ته سزای موت میلاو نشو انشاءالله د دې نه پس به موږ د ګستاخ رسول خلاف په خپله جهاد کوو د هغه ګریوان ته به په خپله لاس اخلو او قانون به بیا موږ لاس کې نه اخلو. زما عزتمندو ستاسو په ذهن کې به چې دوی کله IMF له لاړه ګوره د مسلې بنیاد له بزو جذباتي خبرې به نه کوو. پرون ما په جلسه کې ویلو چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي اتقوا من فراست المؤمن انه ينظر بنور الایمان. مؤمن د فراست نه ویریږي د مؤمن د عقل نه ویریږي ځکه چې د ایمان پر رڼا باندې د نظر کوي. دا به قمقل نه دا به ساده ګل نه بل حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. مؤمن به د یوې سوړې نه دوه ځله نه چیچلی کېږي. زما عزتمندو تاسو هوښیار شئ کله چې دوی IMF نه لاړه هغوی ورته انکار وکړو هغوی دوی ته شرایط کېښوله چې بای تا ته دا شرایط دي په هغې شرایطو کې یوه د آسیا ملعونه رهایم وه د دې نه 2-3 ورځې مخکې دې موجوده حکومت د دې عمران خان حکومت د دې د یهودو ایجنټو حکومت چې کوم دی د دې عیسائی پیملۍ سره باقاعده ملاقات کړی و او په هغې کې په دې خبره باندې دوی اګریمنټ کړی و چې دا آسیا ملعونه به موږ رها کوو که فرض که موجوده حکومت دې له پانسي نه ورکوي دا موجوده سپریم کورټ په خپلې فیصلې نظرثاني نه کوي نو موږ به دلته د جهاد او د قتال بیعت کوو که نه به کوو چې په دیوال لیکلي ولولئ او ملعون آسیې ته د سیشن جج او د لاهور د های کورټ ورکړې فیصلې په بنیاد د پیغمبر په شان کې د ګستاخۍ په وجه باندې پانسي ورکوي. کله که ستاسو دا خیالي که تاسو دا وایئ لکه څنګه چې د پاکستان وزیر اعظم ما او تا ته کومه دمکي را کړې ده وایي د ریاست سره مه ټکراوېږه زه وایم د پیغمبر سره مه ټکراوېږه. که زما د محبوب سره ټکراوېږي زما د په الله قسمي چې کفن مې په جب کې پروت دی او په اسلام آباد کې به د چا پلار رانه خلاص نه کي انشاءالله. او ځکه چې افسوس دی ته خو د پاکستان چیف جسټس ځان ته وایې خو د دویم معصوم به هم داسې فیصله نه ونه کړي د دویم جومات. زما ورور خبره وکړه دی څه وایي دا نه وایي چې د پیغمبر په شان کې ګستاخي نه ده کړې دا خبره نه کوي. وایي دا یو ګواه وایي چې دغلته 2000 کسانو دا مسله لیدلې ده خو دا بل ګواه وایي چې 1000 کسانو لیدلې. یا ته کور د خور شه یا ته کور د خور شه یا د خدای لعنت د باندې دی د رسول لعنت دی د باندې. په دې به وعده چې تر کومې پورې دا فیصله واپس نه اخیستو هغې پورې به دا تحریک چلوو. اول خو څوک نه خبر خو د نن د جمعې د مانځه پورې ټول اسلامیان پاکستان که د هغه د هر مسلک سره تعلق دی د هر سیاسي پارټۍ سره تعلق دی هغوی په دې خبره باندې پوهه دي او دې میدان ته راوتي دي. او دا یاد لرئ دا پیغام مونږ مغربي دنیا ته هم ورکوو خپلو حکومتونو ته هم ورکوو چې زمونږ اختلافونه خو به وي خو د الله د نبي په عزت باندې ګوره مونږ سودا نه شو کولی. مونږ که هرې طبقې والا یو هر مسلک والا یو خو د نبي په حرمت باندې به ځان قربانوو که نه قربانوو. گستاخی رسول کی ایک ہی سزا سر تن سے جدا سر تن سے جدا گستاخی رسول کی ایک ہی سزا گستاخی رسول کی ایک ہی سزا.
کدی مشرانو آرڈر کو دے مشرانو موتا تے اعلانو کو چراوزے چکدرہ سڑک بند کئی سبا یا بل سبا روزو بکنا او کدوی اعلانو کو چیزو اسلام آباد تا سپریم کورٹ تا اسلام آباد تا زان رسو انشاءاللہ زبا کنا او کدی مشرانو داوے چی جیل تا تک دے جیل تا بزو کنا او کچرے دا گولی دا پارا زما استاد سینے ضرورت راغے زما استاد سینہ با حاضر ہے کنا مونږ ووټ ورکړی و چې د وې زه به د مدینې ریاست جوړوم خو دا د څه جوړ کړله د یو چوړی یو مرداره چوړی هغه یې چې دی نو دغه دی د دومره غټ نوم یې وله ورکړو او دا چیف جسټس دی خپله فیصله واپس والي مونږ زمونږ ټول مال اولاد په پیغمبر قربان شه مونږ نه منو داسې فیصلې مونږ نه منو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر رب کریم زمونگا محبوب پیغمبر با دا امتی آواز کئی یا رب کریم منگ دیر بے وفایو یا رب منگا دیر زیاد بے وفایو منگا دا عشق مظاہرہ ندا کرے منگا دا پیغمبر علیہ السلام دا وفا بدل ندا ور کرے یا رب کریم زمونگا دا جرم عظیم معاف کے یا رب کریم زمونگا جرم عظیم معاف کے منگا پا صحیح معنو باندے عاشقان مصطفیٰ گردے یا رب کریم منگا خو ظاہر دیر چگے والے دیر دا جذبے اظہار کو یا رب کریم دا ظاہری اظہار محبت زمونگا حقیقی اظہار محبت گردے یا رب کریم دا حشر میدان کے زمونگ سر دا ایمان دا عظیم دولت تارا کر دے اگرچہ ایمان کمزور دے عبادات نشتا معاملات نشتا اخلاقیات نشتا معاشرت نشتا یو دا حبیب دا شفاعت وسیلہ دا دیو دا حبیب دا شفاعت وسیلہ دا یا رب کریم دا وسیلہ زمونگنا ہندوانا عیسائیانا دا غیر مسلمہ اغستل غواری یا رب کریم مسلمان سر احساس پیدا کے مغفرت نصیب کے دا حشر میدان کے دا زمونگا پکار راولے ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین.